السلام علیکم ورحمت الله. زم ازګ الله همدرد او تاسو ګوري کابل واینز ایکسترا. الله دې وکړي چې ټول مینوال مې روغ او جوړ او خوشاله یا. قدرمند لیدونکو د موسی علیه السلام په وخت کې یو ښځه کونډه شوه. میړه یې مړ شو. دغې ښځې بل واده ونه کړو. د خپل وړوکي ماشوم زوی سره یې خپله زندګي او ژوند تېراو. کله چې دا ماشوم زوی زلمی شو، ځوان شو، نو دا به د شپې ناوخته کور ته راتله. مور یې ورته وویل چې زویه د شپې ناوخته کور ته مه راځه، دا ښه عادت او ښه خبره نه ده. زوی په یو غوږ واورېدله او په بل غوږ یې وایستله. د وخت په تېرېدو بیا یې هم زوی ناوخته کور ته راتله د شپې. نو مور یې کېناو او نصیحت یې ورته وکړو. خو دغې نصیحت په دې هلک باندې، په دغه ځوان باندې هېڅ تاثیر ونه کړ. د یو څو ورځو وروسته یې خپل عادت بیا شروع کړو او کور ته به ناوخته راتله. نو مور یې بیا ورته نصیحت وکړ. نو دغه زوی ته یې غوسه ورغله او خپله مور یې راواغسته او کلکه کلکه یې وواله او بیا یې په یو بوجۍ کې بنده کړه او سر یې ورباندې وتړه. هغه بوجۍ یې واغستله او یو ځنګل ته لاړ. په هغه ځنګل کې هغه بوجۍ وغورځوله او نور ترې نه راغی. نو الله جل جلاله د جبرائیل علیه السلام په واسطه موسی علیه السلام ته وحی وکړي چې ورشه او په دې ځنګل کې زما یو بنده پروت دی، د هغې حال وګوره. نو موسی علیه السلام هغې ځنګل ته لاړو او کله چې هغه بوجۍ وکتله نو ورنږدې شو او هغې بوجۍ ته یې غوږ ونیو. نو د هغې بوجۍ نه داسې اوازونه راوتل چې یا الله جل جلاله زما زوی زما په سر مه نیسه، زما زوی نه زما په سر مه خفه کېږي، زما زوی ته زما په سر سزا مه ورکوه. خیر دی ځوان دی. نو دغه فریاد یې کو او الله جل جلاله نه یې دغه غوښتنه کوله د خپل زوی لپاره. نو موسی علیه السلام د دغې کیسې نه ځان خبر کړ او کله چې د دې کیسې نه خبر شو نو الله جل جلاله ورته وویل چې وګوره دا یو مور په خپل زوی باندې څومره مهربانه ده. یوه مور د دومره زیاتي او تکلیف له وجې د خپل زوی لپاره ما نه څه غواړي، دومره پې دا خپل زوی ګران دی. او بیا یې ورته دا وویل چې دغه مور څومره په دې زوی باندې مهربانه ده، د دې په 80 چنده زیات زه په خپل بنده باندې مهربانه یم. سبحان الله. نو قدرمندو کتونکو په دغه واقعه کې زمونږ او ستاسو لپاره دوه خبرې دي. یوه خبره ده چې دغه مور په خپل زوی څومره مهربانه وي، دغه مور خپل زوی باندې څومره دردیږي او خفه کېږي. خو بیا هم موږ او تاسو ځوانان چې کله ودونه وکړو او څنګ ته مو د پردي لور یعنې زموږ ښځه راشي نو بیا خپله مور هیره د خپلې مور د حال پوښتنه هم نه کوو. او کله چې د کار نه ستړي کور ته راشو نو ټک په خپله دروازه په خپلې کوټې خپلې ښځې بیبي ته ورشو، خو مور ته نه ورځو. او بیا هم مور په موږ باندې څومره مهربانه ده. او دویمه خبره پکې دا ده چې یوه مور په زوی باندې دومره مهربانه چې د دومره تکلیف وروسته هم د الله نه د خپل د زوی د روغ صحت دعا غواړي. دومره پې دا زوی ګران دی. نو فکر وکړئ چې د یوې مور نه 80 چنده زیات مونږ سره الله تعالی مینه لري او مونږ ورته ګران یو. د یوې مور نه 80 چنده زیات هغه په مونږ مهربانه دی. خو بیا هم مونږ او تاسو مسلمانان د الله تعالی نافرماني کوو، د الله تعالی په ښودلو خبرو مونږ عمل نه کوو.
څه مو چې د زړه خوښ وي او څه چې په دې دنیا کې مونږ ته شوق او خوند راکوي همهغه کوو. نو الله دې وکړي چې اول زه ځان اصلاح کوم او د عمل کولو توفیق پې الله راکړي او بیا تاسو که ویډیو مو واقعیا مو خوښه شوي نو شیر یې کړئ. هغه څوک چې خپلې ښځې خپل ملګري ورته ګراني او خپل بوډا مور او پلار بزرګ مور او پلار یې پرېښي چې هغې ته ورشي او هغه څوک چې د الله د لارې نه بې لارې شوي چې الله ته رجوع وکړي په ثواب کې به راسره سم شریک یا. والسلام.